جاهل کار مولا جاهل چې د احکام شریعت نه خبر نه او به متشددي هغه سره په مسله پر غسل نه دی پکار احناف مسلمانان دي شوافی مسلمانان دي مالکیان حنابلة مسلمانان دي الیریس مسلمانان دي ټول فساد جرړه د جهالت ته لاس پسینه کې غسل پکار دي کته تا ته په دلایل باندې کته ثابت شو په دې خو ته مرتد خو نه کنه دی بل ته په دلایل په لاس پسینه باندې کې غسل معلوم شو او دا څه نه ده په دې څه سړی خو مرتد خو نه شو کنه دین اسلام بدل کو فقتلوا وجنه میں څوک به وجنه دین اسلام نه واختلو بل دین تاب وجنه هم من بدل دینه دا نه ده چې ستا مذهب نه یو مذهب نه منتقل شو بل مذهب ته نه دا مذهبونه په اسلام کې دن نه دي که حنفیت ته شافعیت ته لاړو که شافعیت ته حنفیت ته لاړو حنفیت نه له حدیثوب طرف تراغه یا له حدیثوب کې نظریه د احناف یو مذهب ته قوی ښکارا شو چې دې کې داغي ورای قوی داغي طرف ته لاړو د وجلا جایز نه د مسلمان ده احناف مسلمانان دي شوافی مسلمانان دي مالکیان حنابلة مسلمانان دي الیریس مسلمانان دي په دې کې تبدیلی د دین دې ته نه لګي چې څوک وي حنفیت کدي پرې قصو تعذير باور کوي که شافعیت دې پرې قصو تعذير باور کوي نه اجازه ده ائمه اجازه ورکړه ده چې تا ته عقیده د توحید د عقیده د ایمان د صحیح د آخرت معنی محمد رسول الله قران معنی او اراو کې بځې کنه یاره د عمل کم کول پکار دي لاس پسینه کې غسل پکار دي کته تا ته په دلایل باندې کته ثابت شو په دې خو ته مرتد خو نه کنه دی بل ته په دلایل په لاس پسینه باندې کې غسل معلوم شو او دا څه نه ده په دې څه سړی خو مرتد خو نه شو کنه خو دل دی اوس مالکیان به جوړن نشي نو ته کافر وایو بيدینه بو ته وایو ته دا راځي د شرع سال مونږ ته څخکاری راجح کاری څه به شوي د قشنور مسائل موالا ها دین اسلام کې پرې قصو يهوديت تلاړو نصرانيت تلاړو سیکتوب تلاړو به پس داغه نه وجنه فقتلوا رواه البخاري او دا مذاهب په اسلام کې دن نه دي دا لري سم په اسلام کې دي دا ټول مسلمانان دي خو یو څه قوي دلیل بل سره با کمزور دلیل او اس کله ائمه د یو بل د تکبیر قائل نه دي یعنی یو بل باندې فتوا د کوپری ورکړي او د دې په منځ کې اختلاف صرف افضلیت او غیر افضلیت کې دا خو جاهل مولا دی جاهل مولا علی حدیث ته مثلا او شاته پسې مقتدی راوله کېدلو هغه پسې اقامت ډبل وکړو او دې او توي جاله کدا پرېدا فراده اقامت به تو کدا جاهل نه غریب هیڅ نه خبر حدیث د ابي محذوره په مکه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم او ته اقامت تسنیت مسنا خود له کنه او پاغي عمل کېدو یو مولا دی هغه په سکه فراده اقامت وکړو او دی وی بل ته وی شابه ډبل اقامت وکړه جاهل مولا دی غریب هیڅ نه دی خبر دا مذهب دم نه دی خبر پاسې بس دل تراغله مسلې نیولې ده او پټکې په سر کړه ده جاهل سره جاهل کار مولا جاهلی چې د احکام شریعت نه خبر نه او به متشددي هغه سره په مسله پر غسل نه دی پکار قال حدیث ولې نه احکامنا خبر نه ده مذاهب دلایل او د حدیث نه دي معلوم او به متشدد دی دا پرې دا فساد پیدا کوي دغه چې دیوبندي دی حنفي دی او متشدد دی او جاهل دی د احکامنا نه خبردار لري دا فساد پیدا کوي چې حدیثو کې رال په اختلاف ولیکي اقامت باندې اختلاف کې امین بالجار باندې اختلاف کې کم مذهب کې ټول مذهب کتابونه وګورئ اختلاف صرف د راجح د مرجوح دی فراده اقامت راجح دی که مسنا راجح دی راجح څه معنا یا بل جائز دا افضل په افضل څوک اعاده کوي
یا په افضل باندې په جمعات کې څوک جنگ جوړي جنگ پاګه نه جوړي احناف هغه موږ ته ترک در فلیدین افضل ده شرط دانه دی ویلي چې پر فلیدین باطل ده که چا قول د منسوخ کړي ده خپل په احناف ورڅ کړي ده رد په کړي ده چې دا قول دی غلط ده ولې دون جهالت ته سړی ځان رسي چې پوهه ده نه په وزت باندې ولاړې او به په د حدیث هم چسپانه من بدل دینه فقتلوا نه د اختلاف جایز نه قتل خلاصو خبره ده اوس ما ته راولېږي یو شی په شریعت کې جایز دی هغه جایز دی دام جایز دی ته په هغه عمل کې زه په دې عمل کوم او بیا راولېږي دا سبب د اختلاف پیدا کو دا فساد ذات البین دی نقصان دی یو شی په شرع کې نشته واغه کې د جهالت د وجه نه خبره ده دا جهالت هم عذر ده کنه جهالت هم څه ده عذر ده ته سمجھاو که په خسته طریقه باندې یره دا عمل کې خبره ده دي ته تحقیق کا مطالعه کا تحقیق او مطالعه نرستو خیر کتا ته خد دلایل ته معلوم شون چې ما هم ځان څه ما هم ځان څه قانع کا چې مال دې قناعت را کو زبستا خبره شو منم زما څه کار ده رسول الله تابعداري مې غرض ده چې آخرت هم الله خي یتا ما تر خو زاغه منم د عزت خبري خونه دي دا مذهب موږ د عزت د وجه نه کوو انا څه غرض د پاره کوو قبر هم خشي آخرت هم خشي دا د دې د پاره نه کوو چې چا څه څوک غوندې نه وکړو او د یو بل تکبیرونه وکړو نه جهالتم د عذر ده ټیک شو از ټول فساد جرړه د جهالت ده دیو جن کم غټه علماء چې کم دي کنه که هر طبقه کې دي هر طبقه کې غټه علماء هغه د خلینه بم د شر او د فساد خبرې به ابه ترونه وزي ابه مسائل به بیانې مذاهب به بیانې هغه بل مقابل به دلایل وي دون ابو جدا ما ته څنخ کاری ما ته دا دلایل لاجخ کاری غره ته کمزوري کاری نور رتبت کنزلی یا فتوا د کفره دا به داغي دخلین وانه اوري دا غره هر علما دي کنه هر طبقه علما کدا لیدیسو طبقه علما دي کدا دیوبندانو دي کدا احناف دي دغه څه کې بریانو کې کم غټ مولیان دي کنه محققه نو اغین څه نه کوي هغه جنگ دلایل چړي نه پویا خلق چې څو ته معلوم نه بس یو ګټی کیز د کړي ته چې بس زم سیوا رسیدلې اوس پارت باندې خبرې ماغه کورکمان والا خبره منګه کوري کورکمان پیدا کړ او تلم پیدا کړو ز پنساری شوم اوس د پنساری دکان می واچو په یو کورکمان سره پنساری کیږي نه وانا علي دغه تحقیق وکړي